هريرہ رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو ظلف یو مجلس کے ناستو وی فرمائل کہ گلو تاستا فتشتی دے اتدرون مل غیبتو تاستا فتشتی چی غیبت ستوائی صحابہ کرام نہایت با احترام قدردان خلقو دا اللہ دا حبیب عظمت و قدر دا حقو پر رگ رگ کی چکم دے اغاو یو خبر کی با دا اللہ و دا اللہ دا رسول نمخ کی کدر کہ خبر دا معلومات ہمو تفوس محمد مصطفیٰ کو ایو من هازا دا کمو رزدہ دورہ سڑی تا پتہ لگی چار شنبہ دا پان شنبہ دا جمعہ دا فاغوی اللہ و رسولہ اعلم ایو بلدین حازا دا کم کلے دے سڑی تا دخپل کلی نم معلوم ہوئی چی کامبٹ دے لیکول دے فلان دے ڈنگ دے اغوی اللہ و رسولہ اعلم اللہ دا اللہ رسول پوئی گی ایو شہرین حازا کم میاشت دا اغوی اللہ و رسولہ اعلم اللہ دا اللہ رسول پوئیگی دا دا اغوی تعظیم احترام چید خیر القرون فوجبان دی اللہ غیت ورکڑیو اختارهم اللہ لصحبت نبیه اللہ دا قبل نبی دا صحبت فاردغ خلق وقریو نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تی تپوسو کو چی اتدرون مل غیبتو تاستا فدشتی چی غیبت ستوائی صحابی کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین وے قالوا اللہ ورسولہ اعلم اذا اللہ حبیب منگتا خبت نشتی اللہ او دا اللہ رسول فوئیگی نو قالا محمد مصطفیٰ وے غیبت دیتوئی ذکرکا اخاک بما یکرہ چی خپل رور پا دسی صفت باندی پا دسی خوی باندیات کی چی اغی بد گنی مخامخ چی توے پشش آغی تا ورسی حقی تا تکلیف رسی گی اغی بد گنی دا غیبت دوے صحابی کرام رضی اللہ عنہ ہوئے قیل عرائیت ان کان فی اخی ما قولو بید اللہ حبیبا چی دا عزت سوے ما وغا پکی اغیوے آو چی فاغی کی او تیوے دا غیبت دے چی ستا فرور کی مسلمان کی کم عیب تا بیانے اغپ کیوی او تی بیانے غیبت گنی دا غیبت دے او الغیبت اشد من الزنا غیبت الزنانہم لی جرم دے رستبد آغی تفسیر راشدہ پخبل زیبان دیو لئی گناہ دا و چکم پکی او تی بیانے دا غیبت دے او محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم وَإِن لَمْ يَكُنْ فِيهِ مَا تَقُولُ فَقَدْ بَاهَدْتَهُ او کچری پاغ کی اغد سوچتی بیانے نو او تا پہ الزام ولگو او تا چکم دے پاغ باندی دا خبر چکم دے وشتلا حغس دی نسبت دغی گناہ وکو فقط باہتا تا پی بہتان ولگو او بہتان دغیبت نولے گناہ دا دا بہتان بارکی مخی ذکر شو چی چوک پا مسلمانانو بانی بہتان لگئی دا ولی جرم دے لعنو فی الدنیا والآخرہ دا سی خلق فا دنیا و آخرت کی اللہ فلعنت باندی اختر کری وَأَعَدَّ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ او دا دید فارئی ولی عذاب چکم دے اغا تیار کرے او دا قیامت پا ورس اللہ بے ہمیشہ دفع رفع عذاب کی تردیف اور چی دغی گناہ نخلاش محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی
من ذکر امرعا بشی سوک چی دی سڑی تذکر فاغت باندی وکی لیس فیہی چی پاغکی نئی یو جرم حقیقت نسبت کئی یو گناہ حقیق باندی الزام لگئی چی حقیق پاغکی نوی یو بدکار حقیقت نسبت کئی چی حقیق نوی کرے حسبه اللہ فی نار جہنم اللہ بید جہنم ورطا وران چاہی او پاغکی بوی حتی یعطی بنفاد تردی پوری چی داغی نخلاشی او څنګه به تخلاشي دنیا د خلاصېدو ځای و د دنیا نه داسې تلی دی آخرت د سزاګانو ځای دی د خلاصېدو ځای نه دی باغې کې به ګیر وي تر دې پورې چې دغې ګناه نه وځي او د دې ګناه د جرم سزا چې کوم دی هغه